السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې وئ، روغ جوړ به یې، د ژوند نه به خوند او مزې اخلئ. ملګرو، نن زموږ د ایم اس ورلډ کلاس نمبر 23 دی، یعنی دریشتم کلاس دی. نن به موږ ځو او د ایم اس ورلډ کم پیج چې دی هغه باندې به خبره کوو. مونږ به راشو او ایم اس ورلډ به اوپن کو. نن زموږ د ایم اس ورلډ کم پیج بیکګراوند سیکشن دی، نو مونږ به په دې باندې نن خبره کوو چې مونږ به په پیج کې واټر مارک څنګه لګو او واټر مارک فایده څه ده. پیج کلر خبره به کوو او د پیج بارډر باندې به خبره کوو. ټول نه پست واټر مارک راځي. واټر مارک څه ته وایي دا به تاسو ته اوس په نظر راشي. واټر مارک فایده څه ده؟ واټر مارک فایده دا ده چې ستا کم ډاکومنټس تا تیار کړي وي، کم اپلیکیشنز تا تیار کړي وي او دا ته اپلوډ کې کله، نو دا به څوک نشي یوز کولی چې دا راوالي او ځان دپاره خپل مقصد دپاره یوز کړي، یعنې ستا نه کافي وکړي. نو د دې فایده دا ده. دا به اوس موږ لګو څنګه په خپل پیج کې. موږ به راشو په واټر مارک باندې به کلیک وکړو. بیا به دلته زموږ سره راکړي وي چې کوم تاسو هاریزنټل کوئ کو ډایګنل کوئ، نو دا به تاسو له درکړي وي. نو موږ به په دې باندې کلیک وکړو، نو زموږ سره به دا په سکرین کې په نظر راشي. بیا تاسو مور واټر مارک فرام office.com نه هم شئ کولی که تاسو سره انټرنیټ اکسس وي. بیا تاسو کسټم هم شئ لګولی. بیا به تاسو د دې لینګویج کم لینګویج کې تاسو کول غواړئ، کم ټیکسټ چې دی دا تاسو چینج کولی شئ. لکه دلته زه اوس ولیکم ایم اس ورډ. بیا د دې فونټس تاسو چینج کولی شئ، کم فونټس تاسو غواړئ هغه لګولی شئ. بیا د سایز تاسو چینج کولی شئ، څنګه ستاسو چایس وي هغه باندې تاسو کولی شئ. بیا د دې کلر تاسو څنګه کول غواړئ، زه به دلته ریډ کم چې ښه په نظر راځي. بیا تاسو سیمی ټرانسپیرنټ هم شئ کولی. بیا دلته ډایګنل دی او هاریزنټل دی، نو تاسو دا هم شئ کولی. نو دا به دلته زه اپلای کم. کله چې دا زه اپلای کم او کلوز باندې کلیک وکړم، دا به زموږ سره داسې په پیج کې په نظر راځي. په سیکنډ نمبر باندې زموږ سره راځي پیج کلر. پیج کلر به موږ څنګه چینج کوو. پیج چې څنګه تاسو ته اوس په نظر راځي دا زموږ سره وایټ دی. که دا تاسو چینج کول غواړئ نو تاسو به راشئ او په پیج کلر باندې به کلیک وکړئ. ستاسو چې څنګه هم کلر خوښ وي هغه تاسو په دې کې سلیکټ کولی شئ، چې څنګه ستاسو چایس وي نو هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. په تھرډ نمبر زموږ سره راځي پیج بارډرز. پیج بارډر چې موږ غواړو چې موږ د پیج له بارډر هم ورکو. که اوس تاسو وګورئ نو دې ته بالکل بارډر نشته دی. که بارډر موږ دې له ورکو نو دا به یو ښکلی ډیزاین راوړي، نو ډیر زبردست به په نظر راځي. موږ به راشو او په پیج بارډر باندې به کلیک وکړو. کله چې په پیج بارډر باندې موږ کلیک وکړو نو زموږ سره به داسې بارډر اینډ شیډینګ والا یو باکس اوپن شي. نو بیا تاسو په دې کې د دې سټایل وغیره چینج کولی شئ. د دې چې کوم دا بارډر دی د دې سټایل تاسو چینج کولی شئ، چې څنګه ستاسو چایس وي په هغه چایس باندې تاسو لګولی شئ. د دې کلر تاسو چینج کولی شئ. د دې کم تکنس وي هغه تاسو چینج کولی شئ. بیا به تاسو په لاست کې راشئ او په اوکې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ نو دا به تاسو سره داسې په نظر راځي. یو ډېر ښکلی به ښکاري، ډېر ښکلی انداز کې به تاسو ته دا پیج په نظر راځي.
امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي وي نو لایک کمنټس ضرور وکړئ او د ملګرو سره ضرور شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد له راکړه اجازه د لوی الله په لوی امان